ډېر ډېره مننه. واده له زه راغلی یم او ګفت یې مالا راکړو. خوشحالۍ خبره ده، خوشحالۍ خبره ده. تھینک یو سو مچ، ډېره ډېره مننه، خوشحاله. السلام علیکم، امید لرم ټول مینوال بخیر روغ جوړی. ګرانو کتونکو، سبا د ابرار حسین بھائی وادرې موږ خو نن دلته پروګرام کړو. تاسو تیر بلاګ کې نوی کتلې هغه وګورئ، خو ان شاء الله دا سبا وادرې زو لالا به ولزو او چکر به وو. نو ان شاء الله تعالی سبا ملاوی ګو نیکسټ ڈے، صحیح ده نیکسټ ڈے. او یار به د ودونو سیزن سٹارټ کیږي، سوچ کا وای ګورې لالا دی بیا موچ کیږي. دی نیکسټ ڈے بس روانې روړ جان مادر پورته کوم ته یم نه پرې کوم دا خو به میرا پاسو له مو دل ور شوتی دا اوریجی مریجی وو او بس نور بسو ولا دی هغه واده خو خوشحال تیر کی او بس روان یو جی. بالکل بالکل ویډیو ګورې ها. او جوړی کا حماد، حماد خان جوړی. چې وادر عزیز ځان سره ګنټه یو نشینو بس بیا خو پېښه کنه اسې باندې ګورې ځان سره بس سره سورې د ګنټه مرا واخست روان یو. نو چې کوم ملګرو چینل نه وی سبسکرایب کړی هغه چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو ځان سره لایک کړئ، صحیح ده ضرور. ټول واړې یا سمخ کې واړې ده واړې واړې. شعیب بھائی وعدل راغل دا ناشته او شعیب بھائی ډیر ډیر مبارک شه، الله دې جون بختاور کا او لګ لیټ راغو خبره نه شي. صحیح ده دلته پارکینګ کې مونږه گاډي ودرولې او ابرار بھائی ډېر ډېر مننه، شعیب بھائی تاسو هم ډېر مننه، الله هم خوشاله ساته او ډېر مزه وکړه. تاسو زموږ دومره انتظار وکړو ولاړو چې تاسو راشي چې تاسو مونږ ورته ګنټې اچو چې تاسو زموږ کیمرا کې راولې. نو ډېر ډېر مننه، الله پامان، الله هم خوشاله ساته.
نور بلاک ګوري ښا ماشاءالله ډیره زیاته مزه کا انتهایی روټه مونږه خوړه غپ شپې مونږه لګولې بلال بھائی تو ورته سوي ډیره مزه کا یار ډیره مزه کا کور دی آباد وی مونږ هم د حماد پترو راغلی مونږ نه پیژان د خو خسته روټه په مونږ خوړه مونږ بالکل توکا الله دې آباد او غلری الله دې په دې وده کې هغه خیر او برکت واچي امين امين او الله دې بس زمونږ کې یار زمونږ هم دا ورځ را روان دي کنه وښه د خلکو تمی دي نو بس الله دې زمونږ ولا په خیر وکي خراب شي ان شاء الله ان شاء الله خراب شي او الله نه امید ساتنو دا ورځ به راځي ان شاء الله شعیب بھائی او ابرار بھائی ډیر ډیر مننه گیفت ته را کو پته نشته سدي پکې آی ډونټ نو کولاوه یې چې گیفت کې سدي آی های ثانک یو سو مچ ضرورت نو دومره زه بالکل ولالا بس خلق مینا د مون سره او الله پاک ته د مینا جاری او ساری ساتي امين آی اچر تا کولا وی جو سر دی سیټ نیم ټیپو نه لګولې سفر انا ول ټیپو نه هغه بیا باقی وټ اوکے ډرسته پکې ډرسته پکې لوش کولاو شکه نه دومره کلک تی بن کړې دي ماشاءالله وای ډرس ته بګي بس الله دې قبول کړي ماشاءالله جوړې پکې راته یې خېدا سپینا جوړه پوه شو کنه نو بس پوه شي نو سپینا جوړه خو سپینا یې کنه دی نیکسټ ډے ما خو هم بلاز رو نامات کړې دي ما خو هم بلاز رو نامات کړې دي زبلا روټه روډ ما ویل زو بلاګ به هم سٹارټ کو تاسو سره به شریکو او بس ګورو با ہیلو جی السلام علیکم ټول په خیر راغی چرګانو سره غوخو سره بس په وخت په وخت په خیر جی داونی سي جی داونی سي جی ولې لیټ راغو جی داونی سمونه هاي هاي د ماستو ډونګا یوازې ماته ملو شو نی مې وواله دا نور مو زور پسی دا نور مو پسی ختمو ان شاء الله کاغذی کاور ډیش په 10 منټ کې کاوا او بس ان شاء الله اوس ور باندې سکم خوګا می ولا جوړ کړه او واچو واچو کاوا کاوا دی وی راځه تم راشه تم راشه اوس دا شینی ماد ماد نه دوه او زرګونی رورا ورکا زمو دې مبارک ورکا کنه اوس تعالی بل نیکسٹ بلاگ اپلوډ کو دا غي انتظار کوي تعالی په امان خاط خوشاله باد ټولوسی